مونږ تیرو ډیر زپلی مونږ زکه پسیلاړو مونږ سپین سپین وای په زړګو کې رڼا را خو چې وخت کله راغې ما ته دا متل را یاد شو خدای واک ته ټټو مګي ټټو لا تور بلا را دغه مشاعره کې د سواد بیل بیل سوم څخه زید ادبی ټولنو غړو ګډون کړو چې هم ورته یو شمیر زی خلق اوریدو د پر راغلی مشاعره کې زیاتره د امن رورولی او برداشت په اړه شاعرانو خپل شعرونه وړاندې کړل حجرې مو له جرګو او مرکو نه تشې مشه ګودر ته جونې درومې په قطار زما د کلي د پیرمحمد کاروان صاحب په دې شعرونو باندې د رڼا ادبي ټولنې ملګری ښاغلي درمان علي خیل ته خواست کوم لا خو د ژوند د رنګینو یوه لمحه تېره شوه لا خو زما استاد د وصل یوه شپه تېره شوه اخیر زه کومه کومه اوستا یمه وژاړمه زما په زړه د زحمتونو سلسله تېره شوه دغه رنګه د بر سواد څخه راغلی حنیف قیس وای چې زه په اور کې زم نو ته راسه راځې نه ځې نو بیا قابل زما د زړه د خانۍ یې نه یې ته د خالونو قیسې پرېږده ورته نه رسې ته که نه په ځان باندې اول داغونه ږدې نه ږدې د ګل خبرې د وړې کوګۍ خبرې نه دي ته پازغو باندې زړګی رخ کودی شي نشي د مینګورې څخه راغلی مزاحیه شاعر او آرټیست محمد اکبر منو راغلی میلمانه ښه وخندول ام هر سړی نن ګاډی کسټم چور اغستې دی چا دې دا لیکلی دا زما د مور دعا ده ما کی دعا لیکلی بیک سر نزوې ما ازارې د پلار مور اغستې دی لکه پلار غریب به لري کې دې ته نه نه غړې هر جمعه دی ما هر جمعه چې ته کپڑے بدلې کو پاکه هغه دې نه نه غړې هر سړی نن غاډه کسٹم چور اغستې دی پرون یو کس اغستې او ځان لا پکشتونو داسې تاوی ته تاوی د پمکې زنو یو را خبرې کولې په لاسونو نن ته هغه غاډه چا په زور اغستې دی د مشاعرې صدارت څوکۍ د سوات مشر شاعر عبدالرحیم روغانی سره وه چې خپل ځانګړي انداز کې شعرونه وویل او راغلي اوریدونکو څخه یې خط داد ترلاسه کړو دا ساز د مطرب نه دی چې مې مس یا په جړا کې زما د لرزولو ټنګ ټکور په ما کې خپل دی ساقي ستا د شرابو جام مې هسې بهانه ده نور کیف د سور خمار د یو میخور په ما کې خپل دی دغه مشاعرې مشر میلمه د سیمې خیر خیګړې مشر کشور خانو هغوی په دغه موقع وویل ما د دې مشاعرې نه یو دوه خبرې اخذ کړې هغه یو علم او یو د پښتنو مسلې چې علم مونږ په کار دی په هر حال چې مونږ هر څومره دغه کې چې علم وکړی شو او پښتانه چې کوم تباهي تباه شو تباه کیږي دې پاکله دوم له یو پیغام راکو مشر مینما په دغه مقاضیه کړه چې داسې مشاعرې په سیمه کې بیا بیا پکار دي او دوی به هر قسمه د دغه لپاره مرستې کوي نیاز احمد خان مشال ریډیو سوات